د دې جنگونو د تیر عمر حساب اخلم او ما سره کور کې او ټوپک ته پیرابا پخلم او د پرمختګ لار لازم ده چې محدود وي زمون زه سبلا سوچنو کم چې کتاب اخلم او هغه فنکاریم چې سندرې مې ژوندۍ ساتلي هغه فنکاریم چې داد په انتخاب اخلم. سلامونه ملګرو، ستاسو کوربا حمزه جمشید یم. د یو ښکلي پروګرام سره، یو ښکلي خپرونې سره، د مشالونه په نوم باندې کومه چې به تاسو ته په یوټیوب باندې میلاویږي، په هغې کې دغه اولنۍ برخه ریکارډ کوو. د مشالونه پروګرام مدعا زموږ دادا زموږ کوشش دا دی چې د دې پښتون وطن کومې زخمی زخمی سندرې دي هغه په ښه شان په ښه ډول باندې تاسو ته راوړو او تاسو ته خوندونه واخلئ. معیاري موسیقي مو زموږ مقصد دی چې هغه تاسو ته راوړو. په هغې کې زموږ سره خانقا استاد، دا زموږ یو ډېر تکړه استاد دی کوم چې زموږ سره په هارمونیم باندې ناست دی. دې نه علاوه سلمان جنتګل دا به زموږ سره په کیبورډ باندې ناست وي. د آډیو زموارې ټول د دوی په غاړه دي او دغه شان ډېر پیژندلی او وتلی نوم ډېر محترم وقار اتل صاحب ابرا سره په رباب ناست وي. د کیمرې په شا دغه زموارې به شاید نور او دغه پوره ټیم ترسره کوي. نو په دې کې اولنۍ خپرونه کې را سره ډېر درانه او پښتانه هنرمندان دي. وی سایل صاحب وی چې پښتونخوا دې تل آباد وي، سایله د ګلونو سندرغاړي پکې اوسي. ډېر محترم خورشید علم صابر صاحب، د نه علاوه ریحان شاه او ډېر پیژندلی وتلی نوم په ټک ټاک په تاسو ډېر کتلی مهران را سره پکې دی. او ته د سوات نه یې دروغ وایي، نه د رنګ سپین دی نه د سترګې غټې دي. نه شوکت سواتی کوم چې د قد نه او د قد قامت نه ډېر لوړ دی، وی خد یې د ټولو جنو دنګ دی لکه په باغ کې خورمانۍ ولاړه وینه. او دې نه علاوه را سره پکې ډېر تکړه هنرمند ډېر پیژندلی بلال جمشید هم به هم را سره په دې اولنۍ خپرونه کې وي. نو دغه ټول خپرونه به زموږ د یوټیوب د لارې په مشالونه په نوم باندې تاسو زموږ سره کتلی شئ. اوس په مونږه د ټپو یو سلسله روانو کوم چې به د بلال او د دې پوره ټیم په مشالۍ کې وي. نو بلاله ستا نه به اول شروع کړو، یو یو ټپه به ریکارډ کړو. خوښه دې ده؟